السلام علیکم دوستو، کیا حال خیرت سے ہو؟ ٹھیک ٹھاک. میں سردار بات کر رہا ہوں. آج بدھ کا دن ہے، 16 تاریخ 2023، 8 مہینہ مطلب اگست کا 16 تاریخ ہے آج. یہ دو دانے بچے، ایک دوست کو ہم نے دیا ہے، اس کا نام بھی بھول گئے ہم سے. اس طرح اچھا نام بتایا تو ابھی بھول گئے. اور پیشاور سے اس طرف بہت دور ہے، پیشاور سے 3-4 گھنٹے راستہ اور ہے. تو انشاءاللہ آج ادھر جائے گا. ماشاءاللہ بہت اچھا بچے ہے، ایک جو ہے تھوڑا چھوٹا ہے اور ایک جو ہے بڑا بچہ ہے. ایک 3 مہینے کا ہے، ایک تقریباً 2 مہینے کا ہے. ماشاءاللہ اچھے بچے ہے. اور پیور اوریجنل مسکتی ہے. دوستانو سنگ اس خیرت از سردار خبر کو. نن د چهارشنبه ورځ ده، 14 تاریخ دی، د اګست او 2023 کال دی. نو دا به انشاءالله نن ځي د پېښور اخوا ته، داسې نوم یې دی خو هغه هم راصغیر دی او دا ملګري نوم هم راصغیر سو. نو هلته به انشاءالله دا ځي تقریبا د پېښور څه 3 گھنټې اخوا ته نور لار ده، هغه کم سرحد دی، د هغه سره دی تقریبا. نو دا چې دی پیاور بچان دی، یو د 3 میاشتو یو به انشاءالله د 2 میاشتو وي. نو دا به نن هلته ځي د خیره. که در ملګري دوست په کار وي، هغه بالکل میسیج راته کولی شئ. انشاءالله شر ځئ، کوشش کوو چې در وایستو. ډېر ښایسته بچان دي. خو زه داسې کوچني بچي خاص نه خرڅوم، نو دا ډېر ملګری وم، د ډېره وخته انتظار و ځکه یې ورکړه. ول در 5 میاشتې کم یې، هغه زه نه خرڅوم. نو نور غټان شته، پیوران شته، اوریجنل مسکتي، اول کراسته، ساده شته. هغه که چا غوښته میسیج راته کولی شئ.